بل شادي خان صاحب بل شعر د وته چې بل پس سترګې غړوي خپل ګناه نه ویني ما ته دی ولګي د پتا چې آشنا نه ویني بل پس سترګې غړوي خپل ګناه نه ویني ما ته دی ولګي د پتا چې آشنا نه ویني او خدای خو له هر چا زوره ور د داسې ولې کوي چې په کمزوري کوي ظلم پاک الله نه ویني او چې تل پر دی خدای خو له هر چا زورور د داسې ولې کوي چې په کمزوري کوي ظلم پاک الله نه ویني او چې تل پر دی کونه خورې لاسونه نه تم کوي زما خو خیال ده چې خوشي به په دنیا نه ویني او ټوله ورځ تېره کې د خلکو په عیبونو پسې بل سړی غل درته لیدسې خپله غلا نه ویني او زړګي ما ته خو ته ځکه لیونی لیدسې او چې د وفا په امید ناست او جفا نه ویني او شمال شاعر دی په زمدینه باندې اوس وځاو خدای خدای یار روح په تپو کچې دا نه ویني ما ته دی ولګې د پته چې اشنا نه ویني عرفان خان اوس کا کوي کاټه کا دل ریش تا ورکا دل ریش چې په وای ورو مونږ تاسو نه وای یا په موږ چې تاسو یا وای تاسو مشران نه سي موږ له ضرورت دي نو دا په غون یو دته دا نه وای که هم خو چې تاسو ولوار واغه پیدا سن پرې وځي نوی خمور نه نه بس زړه صحیح زړه به زکه وایو چې نو خو چې موږ جوړو به سبا ما سټوډیو غم کړی وته واغه وای چې کوي دي وته مشترف صاحب د زړونو صفائی غواړي د زړونو صفائی غواړي سجدو باندې نکېږي د زړونو صفائی غواړي سجدو باندې نکېږي چې هر کال ور روانه په عمرو باندې نه کېږي خپل مور پلار د خفه دي چمګوان در نه خفه ده خپل مور پلار د خفه دي چمګوان در نه خفه ده جومات کې ګرځول چې ګو پانچو باندې نه کېږي غریب زړه زوروي دا غریب زړه زوروي دا ړنګول یې د کعبې دي غریب زړه زوروي دا ړنګول یې د کعبې دي فضول جان ستړی کیا ته سلمنجو باندې نه کېږي یو بل غلطول خو هوښیاري نه د غر کېږي یو بل غلطول خو هوښیاري نه د غر کېږي شیطان کارونه پرېږده په دوکو باندې نه کېږي یو بل غلطول خو هوښیاري نه د غر کېږي شیطان کارونه پرېږده په دوکو باندې نه کېږي د خدای رسول وهلي په مشکل په لاره کېږي د خدای رسول وهلي په مشکل په لاره کېږي اثر نه پکوي په مسلو باندې نه کېږي په تندر ولګېږه ملکي او مشري دی په تندر ولګېږه ملکي او مشري دی شي ظلم په غریب ستا چوپ کېدو باندې نه کېږي دلریش مروته ولاړ وي هغه خلک اول کتار کې دلریش مروته ولاړ وي هغه خلک اول قطار کې رشوت او سود کوي په قطارو باندې نه کېږي مزایه او ته بیا مزایه خو تل چې موږ باندې نیټ ته باندې وروایو بیا ته مزایه باندې وایو بیا ټول وایي چې بس د بلو غنه نه او ته کوم سړی چې محبت لري په زړه کې کوم سړی چې محبت لري په زړه کې ها به هر سړي عزت لري په زړه کې هغه خلک ناکامیو طوفان یوسي هغه خلک ناکامیو طوفان یوسي چې غریبونه نفرت لري په زړه کې په ژوندون به غلط کار چیرې ونه کړي په ژوندون به غلط کار چیرې ونه کړي څوک چې ډار د آخرت لري په زړه کې مین چیرې د میږي ازار نه اخلي مین چیرې د میږي ازار نه اخلي سپین صفا لوی صداقت لري په زړه کې خپل خو پرېږده وه پردي مې پکې ځای کړل خپل خو پرېږده وه پردي مې پکې ځای کړل دلریش داسې سهولت لري په زړه کې وزه عرفان باغ باندې به یو هغه ول ووایو ګپ د خامخا عرفان زنه دی هغه او لاوی لګی دا ها لا بس صحیح ده لاوی دی
دا یو دی لګاو دا وینې سړی خو خبر کې موږ چې په جمپونو وي په ورغلي وي ښه بیا به خال بجې نمبر ده مړه بیا خو ګپ شپ لمر باندې دغه ده بیا د ګپ شپ علي بیا دغه وایه تیار په کټ کې ناست دی او لالای جوړوي تیار په کټ کې ناست دی او لالای جوړوي لالای چې جوړوي زړه کې بیا جای جوړوي تیار په کټ کې ناست دی او لالای جوړوي لالای چې جوړوي زړه کې بیا جای جوړوي سره اور ته به وردانګې دا څه ګپ خبره نه ده سره اور ته به وردانګې دا څه ګپ خبره نه ده له ځان نه به په شانې سپېلنای جوړوي چې نه درنه پوره ده نو زړګي غلی کښېنه چې نه درنه پوره ده نو زړګي غلی کښېنه ژوندون کې راته ولې ترمژای جوړوي ګیدړ غوندې تیارو ته چې ناست ده مشکله ګیدړ غوندې تیارو ته چې ناست ده مشکله همت پکوي ځان نه بزمرای جوړوي دلریر زړګیه دغسې نه و تا رانه جوړ که دلریر زړګیه دغسې نه و تا رانه جوړ که کریډي خوی به پرېږدی جان به میګای جوړوي بیا سر نه کېږو ته ښه ده داسې ده شمال هم په دیب چې دا ده چې لږ فرق راغلی دی اول دوه درې ټکي وایي چې ځان لاهو کا په دریاب د عاشقي ځان لاهو کا په دریاب د عاشقي چې ناموس نه کړه خراب د عاشقي او د دنیا مینه کده خو بې فایدې ده د دنیا مینه کده خو بې فایدې ده ګنې وګوره کتاب د عاشقي او زاهدان یې ناروا ګڼي چې ولې زاهدان یې ناروا ګڼي چې ولې حقیقت کې د ثواب د عاشقي زاهدان یې ناروا ګڼي چې ولې حقیقت کې د ثواب د عاشقي او نور واړه اسبابونه په ځای پرېږده ځان سره اخله اسباب د عاشقي نوره کل واړه کارونه ناکامیاب دي نوره کل واړه کارونه ناکامیاب دي یو روزګار د کامیاب د عاشقي و ای مشاله پکې حال د ښکلو وایه ګرځوه ترخچه رباب د عاشقي غزل و شمل خانه د یو څو مصرې خوندې وایي چې مه کوه ګیلې راته هر آن پته دې ولګي مه کوه ګیلې راته هر آن پته دې ولګي وار کوه زړګیه د جانان پته دې ولګي څه به چاته وایم چې یار څه راباندې کړي دي څه به چاته وایم چې یار څه راباندې کړي دي لا خو لوټ لګیا ده د تاوان پته دې ولګي څه به چاته وایم چې یار څه راباندې کړي دي لا خو لوټ لګیا ده د تاوان پته دې ولګي نه کوم ګیله ورنه کوي ده چې یې زړه غواړي نه کوم ګیله ورنه کوي دی چې یې زړه غواړي یار د ډېر ستم او زما توان پته دې ولګي او هر وخت راته وایي دیدنونه ډېر په ګرانه وي هر وخت راته وایي دیدنونه ډېر په ګرانه وي سر په تلي وړم د ګران ارزان پته دې ولګي هر وخت راته وایي دیدنونه ډېر په ګرانه وي سر په تلي وړم د ګران ارزان پته دې ولګي او ویل چې پرېږده مشال په زړه یې واړه واړه ختمې کړې پرېږده مشال په زړه چې واړه واړه ختمې کړي یار مسلماني او د ایمان پته دې ولګي پرېږده
مشال په زړه چې واړه واړه ختمې کړي یار مسلماني او د ایمان پته دې ولګي واشه تا نمبر ده چې به ته برته وایې ښکلی غزل برته وایې رنګین فرهاد به مرضي ده که وایي یا که نه وایي ته چپه کیا हाँ भैया भैया मनीर गंडीवाल दे रहा है دې سوي روبایدا کوتای نه پوهېږم مینتوب که نیونتوب ده نه پوهېږم مینتوب که نیونتوب ده نه را درومي خراب کړی مې خوب ده خو په انجام د عشق نه ورسېدلم په انجام د عشق نه ورسېدلم چې غلطي که دا لار د سړیتوب ده خو هر کمزوري ته سزا ورکوي خلک هر کمزوري ته سزا ورکوي خلک طریقه د اسلام دا نه ده زیاتوب ده هر کمزوري ته سزا ورکوي خلک طریقه د اسلام دا نه ده زیاتوب ده او د ساقي په مخ چې غږ کولی نسم د ساقي په مخ چې غږ کولی نسته خدای ورکړی داسې بیل نمونه روب ده او بل شی ده چې لوپټه دی چې له سره نه غورځېږي لوپټه یې چې له سره نه غورځېږي دا هوا ده که اثر د پیغلتوب ده لوپټه یې چې له سره نه غورځېږي دا هوا ده که اثر د پیغلتوب ده او ای منیره چې په یار چې وفا نه وي داسې یار ته خو کتل بې غیرتوب ده ای منیره چې په یار چې وفا نه وي داسې یار ته خو کتل بې غیرتوب ده غزل د شمال سیوتی لکه سرنګې چې جمع ته ملا ضرورت هر وخي لکه سرنګې چې جمع ته ملا ضرورت هر وختي دغه رنګې موږه ته د تا ضرورت هر وختي او سټه بسې جوړه که هوا بند سوه سټه بسې جوړه که هوا بند سوه جهان ته د هوا ضرورت هر وختي او موږه سوال کوو خو چې مجبوري سو شمال صاحب موږه سوال کوو خو چې مجبوري سو بیمار ته د دوا ضرورت هر وختي او غریب که نه و خان قدر بچا کاو غریب که نه و خان قدر بچا کاو خان ته د گدا ضرورت هر وختي او بل چا تک خان دی که نه خان دی بل چا تک خان دی که نه خان دی منیر ته د خندا ضرورت هر وختي یو بل شیر دا ته چې ستړی ورپسې سله شمال صاحب ستړی ورپسې سله خو ما جون نه کمینده په دې ډکې دنیا چې مې سکون نه کمینده او چې خپله باندې رایسي د زما خړې حجرې ته چې په خپله باندې رایسي د زما خړې حجرې ته پکښلو چې مې دغسې پښتون نه کمینده دا بیا ووایا چې په خپله باندې رایسي د زما خړې حجرې ته پکښلو چې مې دغسې پښتون نه کمینده او په هر لوري هېرېږم چې په کوم لور باندې ځمه په هر لوري هېرېږم چې په کوم لور باندې ځمه چلورو طرفو چې مې قانون نه کمینده او چې شپه ورځ سړی ویښ یا به ننې ونی کېږي چې شپه ورځ سړی ویښ یا به ننې ونی کېږي زه ځکه نه ونی اسلما زنګون نه کمینده چې شپه ورځ سړی ویښ یا به ننې ونی کېږي زه ځکه نه ونی اسلما زنګون نه کمینده منیره ګیلې مه کوه یو بل ته یار خو دې په ګنډي چوک پرون نه کمینده یو مختصر باید به گرمی نمبر پر آوله ورکشه خوبه وای یا نمبر کمان
یاره نه نه مکتی چې خو داسې چې مونی راسې مه کوه ګیلې مارې فضولې یار خو دې په ګاډي شاک پرون کلش کې دا لیکلي مونی شه مغسته وکړه عرفانه دغه ورور تا ته به پاره وایو ځکه چې ته یې جوان وایي چې راوخانده راوچکه لذت د سپینې خولې خوږلت د سپینې خولې او نعمت د سپینې خولې دا نوره صحبتونه دي وي نورو ته ورپاتې جانانه تا او ما به کړو صحبت د سپینې خولې دا نوره صحبتونه دي نورو ته ورپاتې جانانه تا او ما به کړو صحبت د سپینې خولې دلریش او عرفان تل کوي صفت د سپینې خولې له ټولو ارزومند دي ډېر مروت د سپینې خولې دلریش عرفان تل کوي صفت د سپینې خولې له ټولو ارزومند وینه مروت د سپینې خولې ما جان د که جهان د د ایشي مې په داو دي لکه تا چې لاس چې ور ورتلي چې هغه ما جان د که جهان د د ایشي مې په داو دي له خولې نه خو راوباسه قیمت د سپینې خولې ما ځان د که جهان د ایښي مې په داو دي له خولې نه خو راوباسه قیمت د سپینې خولې که خان وي که ملا وي او که پیر وي د ګدۍ که خان وي که ملا وي او که پیر وي د ګدۍ دا ټولو نه زیات وینمه عزت د سپینې خولې یکشلو قدرلار چانه ډېر ده رکیب یادیا که بل یادیا خو واوره مستریبه رکیب یادیا که بل یادیا خو واوره مستریبه له ټولو خریدار یې ته جوت د سپینې خولې مختصر دوه ټکي شمال خان پرېږده شبا ته پرېږده مور ول خو بیا وایي دغه یو دا دغه خو مړه ایسې وابډې والے پورې مو لیکلی و مخکې مو بجلۍ خرابې دا څه بیا سبا ته میټر پسې وړئ مخکې ټرانسفارمر وال مو یو لیکلی و پوهېږه خو بیا خدای چار وکړه بل چا ته ټرانسفارمر یې په ولګوو هغه نیکشن والا یې کړی و دغه یو ټایم چې لږ کیسیلی راغله بیا 3 ورځې بجلۍ نه وللې بیا مو دغه هغه په لیکلی و 3 ورځې مو کېږي چې مو نسته د بجلۍ نه دومره باران سلی او نه دومره ژلی او ووټ په وخت چې راشي سیاسي خلک دي چیرې ووټ په وخت چې راشي سیاسي خلک دي چیرې هلته خو ګرځېږي کور په کور او په ګلۍ څوک ګوره پسه او څوک پسه غلطول کړي اوس ګوره د چیرې که د لږي په ګولۍ پیکې په چوره تر خانانانو د سلام وي او استه اوس خو 93 پیکې په 93 پیکې په 93 خانانو د سلام وي هلته دومره چیږې وینه ملونګی 3 ورځو چې ګوره 3 ورځو چې ګوره 40 مټې لګېږي مونږ قسمتو چې د وړې سلګۍ او ابډې ور خو د خدای چېرې په 2 سترګو وړاندې کي هلته خو دې نږدې او ابډې ور خو د خدای چېرې په 2 سترګو وړاندې کي دلریش چې ورته ګوره دو روان وي په ټنډۍ ورته یې مونږ بې بختي ده له جان پیر دې د جوړ کړی مونږ بې بختي ده له جان پیر دې د جوړ کړی هر سړی د خوري له جانه کیر دې د جوړ کړی دا سړي ته سپیشل ډالۍ صدام ته سپیشل ډالۍ ستړي دې پاره یې وکړو نوره نه پوهېږو ستړي دې پاره یې وکړو نوره نه پوهېږو له ته څخه دا مسله کشمیر دې د جوړ کړی نه یو دا او نه دوه دي پوره بس په ډکېږي جانانه رقیبانو یو زنجیر دې د جوړ کړی نه کوې سلام غریب سړي ته وکوې ویې باندې پیسې لار چاویا داسې ضمیر دې د جوړ کړی دلریش مروت له بدې ورځې ګډې وډې لیکه
دلریش مروت له بدې ورځې ګډې وډې لیکم له ځان نه ماته سم ډاکټر قدیر دې دا جوړ کړی بس اوس یې ته نه وایې او مړه زه خو به کنې خو به خامخا چې تا خوښه ده به خو به ټول یې خامخا ووایو خو اخر یې جمپه ولګه زه بیا ستار نه خو به خامخا یا مشال بجی فرهاد به وایي چې که رښتیا سره خبر وي حق مې ده که رښتیا سره خبر وي حق مې ده که یاري دې په نمبر وي حق مې ده که رښتیا سره خبر وي حق مې ده که یاري دې په نمبر وي حق مې ده او چې دانه د محبت مې لاس ته راغله دا او که سل اتیا که زر وي حق مې ده چې دانه د محبت مې لاس ته راغله دا او که سل اتیا که زر وي حق مې ده او زه صادق یم ګنې صدق مې معلوم که مقابله که په ټټر وي حق مې ده ویل چې ایسا کیا په جامو مې پروا نشته جام وړوکی وي که ستر وي حق مې ده ایسا کیا په جامو مې پروا نشته جام وړوکی وي که ستر وي حق مې ده او ما مشال درته د حق خبره وکړه رقیبان که زورور وي حق مې ده وای چې ما مشال درته د حق خبره وکړه رقیبان که زورور وي حق مې ده غزل ته په وایو که څرنګه تا څرنګه خو ښه جناب جناب د موږ سره د زوړ غزل ده دا خاص سپیشل دغه هوټل ولپاره وای چې باڼو لاندې چې ما سره خندل د غلي غلي ګلونه د بهار و دوړول د غلي غلي باڼو لاندې چې ما سره خندل د غلي غلي ګلونه د بهار و دوړول د غلي غلي و اول نه مې خبر کړه چې دې مینه کیسې ګرانې لوزونه د یارۍ راته کول د غلي غلي و چې وار د محبت د اشنا سختو کله راغی بیا کړي قسمونه و خوړل د غلي غلي چې وار د محبت د اشنا سختو کله راغی بیا کړي قسمونه و خوړل د غلي غلي او په غم د اشنا ځکه گرفتار سرکۍ مشال کړم چې ړنګ پنګ قدمونه اخیستل د غلي غلي اوس په ته څه وایې دوه ټکي ما شرمېږه ته دا څرنګه شمال خانه د سړو فرمایش ته ادم علما ادم سفر بل وخت بیا سعودي چي نه دا خو داسې نه ده که نه هلو عرفان خانو هلو دو ریکارډ کړه یو منټ